مال او دولت په سین لاوشو خو عزت می بچ کو که ودرېدمه د هر څه نه خلاصېدمه خدایه مال او دولت په سین لاوشو خو عزت می بچ کو که ودرېدم نو د هر څه نه خلاصېدمه خدایه نه مې وطن آباد کو نه د چا په زړه کې ځای شوم د پښتون وینه ومه هسې تویېدمه خدایه مننه نه مې وطن آباد کو نه د چا په زړه کې ځای شوم د پښتون وینه ومه هسې تویېدمه خدایه زړه به مې ډېر وکړو خو خوله مې درته نه جوړېده څه مې غوښتل خو ستا د ذات نه شرمېدمه خدایه زړه به مې ډېر وکړو خو خوله مې درته نه جوړېده څه مې غوښتل خو ستا د ذات نه شرمېدمه خدایه د تلو نه پسې زما څه د لیونو حالتو د تلو نه پسې زما څه د لیونو حالتو لکه ماشوم په چغو چغو جړېدمه خدایه او څومره په سخته مې ستا خواته ځان راورسوو څومره په سخته مې ستا خواته ځان راورسوو په ټوله لاره غورځېدم او پاڅېدمه خدایه مننه څومره په سخته مې ستا خواته ځان راورسوو په ټوله لاره غورځېدم او پاڅېدمه خدایه پړی مې وشلو او لاړم په مخه لاړم پړی مې وشلو او لاړم په مخه لاړم د مداري ډول ته تر څو بګړېدمه خدایه پړی مې وشلو او لاړم په مخه لاړم د مداري ډول ته تر څو بګړېدمه خدایه چېرته په شاړو او ځنګلو کې به بیا موندی شوم په رڼا ورځ به د خپل کور نه ورکېدمه خدایه چېرته په شاړو او ځنګلو کې به بیا موندی شوم په رڼا ورځ به د خپل کور نه ورکېدمه خدایه زما قصور څه و ابشار او په څه مړ شومه زه خو ډېوه وم په تیاره کې بلېدمه خدایه د قام بچو ته مې د قام دردونه څه معلوم دي زما د قام دشمن ته ځکه زنده‌باد وایي او چې د ټول ملک سړي خواره پکې په امن ناست دي چې د ټول ملک سړي خواره پکې په امن ناست دي دې ته په کوم دلیل دنیا اسلام آباد وایي د قام بچو ته مې د قام دردونه څه معلوم دي زما د قام چا د ضمیر او چا د خپل حسن سودا کوله چا د ضمیر او چا د خپل حسن سودا کوله او ځینو شتمنو خو د کونډو نه هم غلا کوله مننه چا د ضمیر او چا د خپل حسن سودا کوله ځینو شتمنو خو د کونډو نه هم غلا کوله او ما د دردونو خار کې ځکه جړا نه کوله ما د دردونو خار کې ځکه جړا نه کوله هلته به خلکو په جړا پورې خندا کوله